أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. Dear students, I'm تاسو ټیچر انجینیر کلیم الله ډایریکټر برایټ فیوچر انسټیټیوټ بټخیله ملاکنډ حاضرم تاسو سره د ام اس ایکسس کې چې کوم مونږه ډیټابیس شروع کړو کوم پروجیکټ مونږ شروع کړو او هغه وو د فی سیستم ډیټابیس ان ام اس ایکسس دا غیر لیکچر نمبر 4 دی. په لیکچر نمبر 1 کې مونږه 5 ټیبلز کریټ کړل. په لیکچر نمبر 2 کې مونږه په مین مینیو باندې کلیک کړل او دا غینم کویری جوړه کړل. په لیکچر نمبر 3 کې مونږه چې کوم دریم سټیپ وکړو نو پای کې مونږ ریلیشنشپ هغه کریټ کو. اوس په لیکچر نمبر 4 کې چې کوم زمونږ د دې ډیټابیس څلورم نمبر سټیپ دی هغه دا دی چې مونږ به د دې ټیبلز نه اوس مختلف فارم جوړو. نو فارم به څنګه جوړو؟ د دې لپاره مخکې د ټول نه زه په دې سټوډنټ ټیبل باندې ما کلیک کړل چونکې ما دا خبره مخکې هم کړې وه چې ټیبل چې دی دا فاونډیشن دی دا بنیاد دی د هر کار د پاره په ډیټابیس کې. په ام اس ایکسس کې چې مونږ کلم فارم جوړو کویری جوړو ریپورټ جوړو نو هغه باقاعده تور باندې هغه مونږه د ټیبل نه کریټ کوو. نو په کار دی چې مونږه په ټیبل باندې ځان صحیح پوهه کو او په ټیبل هغه مونږه هغه شانتي کریټ کولی شو. دې لپاره ما په دې سټوډنټ ټیبل باندې کلیک کړل کریټ ته راغلم. په کریټ کې دلته زه راغلم فارم ته په فارم باندې مې کلیک کړل دا فارم کریټ شو. اوس به صرف یو کار دا وکړم چې په دې ټیبل باندې ما کلیک کړل دا کوم چې لاندې پورشن د دې موږ ته ضرورت نشته دی او د کیبورډ نه مې ډیلیټ بټن پریس کړل دا زموږ سره دا ډیلیټ شو او دا ما سیو کو. دلته مې دې له نوم ورکړو سټوډنټ فارم او دا مې اوکې کو. اوس د دې نه فارم کریټ شو. ډېر اسان سټیپس دي. بیا په دې فارم باندې زه رائټ کلیک کوم د دو ډیزاین ته راشم او ډیزاین ته چې کله راغلم نو دلته زه به راشم د کنټرولز کې دلته دا یو اپشن دی بټن دا به راواخلم یو بټن به دلته جوړه کړم. په دې کې به راشم ریکارډ اپریشن ته ایډ نیو ریکارډ ته دلته به زه ووایم چې یو بټن جوړوم چې ایډ نیو سټوډنټ نوی سټوډنټ ایډ کا دا ما وکړه دا به نیکسټ کوم دا به فینیش کوم. دا زموږ سره دا یو بټن جوړه شوله دا به سیو کوم دا به کراس کوم. یو کار مونږ دا وکړو. دغه شانتي بیا به په کلاس په دې ټیبل باندې کلیک کوم دلته به راشم کریټ ته بیا به راشم فارم ته فارم تیار شو. تاسو ته مې ویل چې په دې ټیبل باندې به کلیک کوم د کیبورډ نه به ډیلیټ بټن پریس کوم دا به ډیلیټ شي دا به سیو کوم. اوس دا څه شی دی دا کلاس فارم دی اوکې دا به کراس کوم. اوس په دې کلاس فارم باندې بیا رائټ کلیک کوم د دې ډیزاین ته به راشم دلته به راشم کنټرول ته د کنټرول نه به دا بټن والا بټن راواخلم دا به ډریګ کوم. دلته به راشم ریکارډ اپریشن ته په دې کې ایډ نیو ریکارډ دلته به راشم ټیکسټ ته او دې کې مې ورکړو ایډ نیو کلاس نوې کلاس د دې بټن په تھرو باندې دا ایډ کا دا به فینیش کوم. دا کارونه شو دا به سیو کوم. دغه شانتي بیا به کلیک کوم په رول باندې په دې ټیبل باندې مې کلیک کړل دلته رالم کریټ ته بیا رالم فارم ته فارم کریټ شو. په دې ټیبل باندې به کلیک کوم او د کیبورډ نه به ډیلیټ بټن پریس کوم چې دا زموږ سره دغه ډیلیټ شي. دا ما سیو کو د رول فارم په نوم باندې دا ما بل فارم کریټ کو دا مې بند کو. په رول فارم باندې مې رائټ کلیک کو د دو ډیزاین ته رالم دلته نه په کنټرولز کې مې بټن راواغستو بټن مې جوړ کو ریکارډ اپریشن ته رالم دلته رالم ایډ نیو ریکارډ ته فینیش دا سوري نیکسټ مې کوم او دلته ایډ نیو رول نمبر نوی رول نمبر ایډ کول لپاره موږ یو بټن جوړ کړو دا به فینیش کوم. دا کار مې وکړو دا مې سیو کړلو. اوس د دې نه بعد په ټوټل فیس باندې به کلیک کوم کریټ ته به لاړ شم فارم به جوړ کوم دلته دا د خپل کیبورډ نه به ډیلیټ بټن پریس کوم دا مې جوړ کو. دا څه شی دی ټوټل فی دا د هغې فارم شو اوکې به مې کوو
دا مکراس کو وس په دې کې دلته راغلم ډیزاین ویو ته او بیا مې داسې وکړله چې د کنټرول نه مې دلته بټن راواغېستله بټن مې کریټ کړه ریکارډ اپریشن ایډ نیو ریکارډ دلته مې ورته وویل چې ایډ another فیس یا نیو فیس یا another فیس بس څنګه چې تاسو لیکئ ورته نیکسټ فینش دا مونږ جوړ کړله او دا به زه سیو کړم نو دا زمونږ سره 1 2 3 4 دا 4 فارمز جوړ شوله اوس دغه شانتي زه به اوس دلته مین مینیو کویري باندې به کلیک کړم کریټ ته به راشم فارم ته به راشم د دې نه به هم فارم جوړ کړم د دې نه چې فارم کله جوړ شي نو د دې دپاره به زه داسې وکړم چې سمپل دا به سیو کړم سټوډنټ مین مینیو کویري اوس دا د هغې څه شو فارم شو اوکې مې کو دا مې بند کو مین مینیو کویري فارم په دې باندې به رایټ کلیک کړم د دې ډیزاین ته رالم اوس دلته به لږ شانتې مونږه چینجز کوو او هغه داسې دی چې دا ما کلیک کړو دا سټوډنټ فیلډ دا مې ډیلیټ کو د دې لپاره بیا زه دلته راشم او دلته به وګورم کمبو باکس دا کمبو باکس دی په دې کنټرول کې تاسو ته ښکاري دلته یې لیکلی کمبو باکس دا کمبو باکس ما راواغېستله او دلته ما دا کلیک کړله چې کله مې کلیک کړله نو دلته به زه راشم I want the combo box to get the values from another table مونږه د سټوډنټ په نوم باندې یو ټیبل کریټ کړی دی نو زه به ورته وایم چې زه د هغې نه دا ویلو راغېستل غواړم نو دلته به زه راشم سټوډنټ ټیبل ته دا به نیکسټ کړم دې کې ماته سټوډنټ پکار دی نیکسټ دلته په اسنډینګ کې ماته سټوډنټ پکار دی دا به هم نیکسټ کړم دا به هم نیکسټ کړم او دا ویلو په څه کې سټور کا په سټوډنټ کې نیکسټ فینش نو دا تاسو وګورئ چې په دې طریقه باندې زموږ سره دا یو کمبو باکس کریټ شو او دې کمبو باکس لا مثال زه نوم ورکړم سټوډنټ نیم دغه شانتي په دې دویم کم کلاس والا فیلډ دی دا باندې به کلیک کړم او د خپل کیبورډ نه به ډیلیټ بټن پریس کړم بیا به راشم دلته کمبو باکس ته دا کمبو باکس ما راواغېستو بیا به دلته راشم دا کمبو باکس واخلم دا کلاس دپاره نو ټیبل مې ته واغېستو کلاس نیکسټ کلاس مې دې خوا راواړو نیکسټ بیا دا کلاس شو نیکسټ دا سټور کا په کلاس کې نیکسټ فینش دا مې دلته داسې کو چې دا کمبو باکس هم غټ شي او دلته مې ورته ولیکو سلیکټ کلاس بیا دغه شانتې په دې رول نمبر دغه چې دی کم فیلډ دی دا مې هم کلیک کو او د خپل کیبورډ نه مې ډیلیټ بټن پریس کړله دلته مې بیا کمبو باکس راواغېستو او دا کمبو باکس مې دغه شانتې ډرا کو بیا I want the combo box اوس دا زه جوړوم د رول نمبر دپاره رول نمبر ټیبل مې سلیکو نیکسټ پای کې رول نمبر فیلډ به راواخلم نیکسټ دا به هم نیکسټ کړم دلته به دا نیکسټ به یې کړم نیکسټ دا سټور کا په رول نمبر کې نیکسټ دا فینش کړم دا ما راواغېستو او زه ورته وایم چې سلیکټ رول نمبر دا مې ورکوم دغه شانتې په دې نیکسټ فیلډ باندې مې هم کلیک کو د خپل کیبورډ نه ډیلیټ بټن پریس کړم دا به ډیلیټ کړم بیا به راشم کمبو باکس ته دا کمبو باکس ما واغېستلو دا مې نیکسټ کو دلته ټوټل فیس دا به نیکسټ کړم ټوټل فیس هم زه یم چې سلیکټ کړم نیکسټ دلته راشه ټوټل فیس نیکسټ دا سټور کا ټوټل فیس کې نیکسټ فینش دا مونږه
دې کې د نیم ورکو select the desired fee مطلب دا چې خپل desired fees چې دی هغه select کا او د هغې په تور باندې هغه مخکې راوله دا مونږ داسې کړله دا شو او دا received fees او remaining fees دا زموږ سره په خپل ځای دلته به زه راشم دلته یو ټیب یو دغه به واخلم بټن دا بټن ما دغه کو دلته ریکارډ اپریشن ته رالم ایډ نیو ریکارډ ته او دلته ورته ویم چې ایډ نیو student fees د نوی student fees دا ور انټر کړه نیکسټ دا مې فینش کړله دا بټن زموږ سره کریټ شوله وس دا به زه سیو کوم نو په دې ځای کې چې کوم کار مونږ وکړو نو زه یو پیره دا ریپیټ کوم په کلاس باندې ما کلاس ټیبل باندې کلیک کړم کریټ ته لاړم د هغې نه مې فارم جوړ کړو د رول نمبر نه مې فارم جوړ کړو د سټوډنټ نه مې فارم جوړ کړو د سټوډنټ ټوټل فیس نه مې فارم جوړ کړو او د مین یو کویری نه مې دا فارم جوړ کړو دا زموږ سره 1 2 3 4 5 دا 5 فارم چې دی دا زموږ سره جوړ شوله په سټیپ نمبر 4 کې دا سټیپ نمبر 4 دا په یو ټول نه اوږد سټیپ په دې دی چې په دې کې موږ فارم جوړ او پای کې بیا موږ مختلف ډیزاین وکړله امید لرم چې دا کار به هم تاسو زما سره پریکټیکلی کړي او دا به تاسو زده کړي مې په خپل سیسټم باندې به تاسو رن کړي او تاسو له مزه په دې درکړي چې اوس انشاءالله موږ خپل پروجیکټ کمپلیټ کېدو ته نږدې یو اوس ورکې زه خپل ټیچر انجینیر کریم الله ته په لوی الله سپارم د الله په امان